تدریب کوو اعداد کوو پامین معسكر زلمی دا الاعداد یو دا جابر مخیط اسپر ساتو دے گران وطن منگلا ہر قسم خطر پخلامو تکبیرونا دے جاری شمع سحر اللہ اکبر تدریب کوو اعداد کوو پامین معسكر زلمی دا الاعداد یو دا جابر مخیط اسپر ساتو دے گران وطن منگلا ہر قسم خطر پخلامو تکبیرونا دے جاری شمع سحر اللہ اکبر زمونږ وینا او تندای زمونږ روح او بدن دی اسلام باندې پوخلای وطن افغان وطن دی اسلام باندې پوخلای وطن افغان وطن دی راتیر د لهر چانا زما زړه زما ځیګر الله اکبر تدریب کوو اعداد کوو پامین معسكر زلمی دا الاعداد یو دا جابر مخیط اسپر ساتو دے گران وطن منگلا ہر قسم خطر پخلامو تکبیرونا دے جاری شمع سحر اللہ اکبر دفاع دے کوو گرانا اتالا قهرمانا شمل دا احمد شاہی مسکن دا میرویس خانا شمل دا احمد شاہی مسکن دا میرویس خانی راٹون دی پوتا ٹولا پختانا دا لر احبر اللہ اکبر تدریب کوو اعداد کوو پامین معسكر زلمی دا الاعداد یو دا جابر مخیط اسپر ساتو دے گران وطن منگلا ہر قسم خطر پخلامو تکبیرونا دے جاری شمع سحر اللہ اکبر یو موٹی او نارا دائی پختون کا ہزارا دائی ازبک او کا تاجک دائی لا یو بل صادق دائی ازبک او کا تاجک دائی لا یو بل صادق دائی راځي په ګډه جوړ کړو د وطن هر یو ګودر الله اکبر تدریب کوو اعداد کوو پامین معسكر زلمی دا الاعداد یو دا جابر مخیط اسپر ساتو دے گران وطن منگلا ہر قسم خطر پخلامو تکبیرونا دے جاری شمع سحر اللہ اکبر راخ پل مو پا خوار اکڑی سنگار مو پا خوش اکڑی در زر مو بیخی دیری سپیچالی کا کار اکڑی در زر مو بیخی دیری سپیچالی کا کار اکڑی دا ځکه ټول هیواد نن په عطر معطر الله اکبر تدریب کوو اعداد کوو پامین معسكر زلمی دا الاعداد یو دا جابر مخیط اسپر ساتو دے گران وطن منگلا ہر قسم خطر پخلامو تکبیرونا دے جاری شمع سحر اللہ اکبر
الله اکبر هیواد دستا ساتنا د فرض پدې ټولنا خستا او خابادا بکړو داستا لمانا خستا او خابادا بکړو داستا لمانا عزیر را خطلای په هیواد مزر المر الله اکبر الله اکبر تدریب کاو اعداد کاو پامین معسكر ظلمی دا الاعداد یو دا جابر مخی تسپر ساتو دے گران وطن منگلا ہر قسم خطر پخلامو تکبیرونا دے جاری شمع سحر اللہ اکبر اللہ اکبر تدریب کاو اعداد کاو پامین معسكر ظلمی دا الاعداد یو دا جابر مخی تسپر ساتو دے گران وطن منگلا ہر قسم خطر پخلامو تکبیرونا دے جاری شمع سحر اللہ اکبر